پزړه کې چې د مینې په ځای یاره راشي هلته مینه نه پاتې کیږي زما مینه ستا مخې ته لکه د ډال ولاړه زړه ذهن او وجود مې ستا په مینه کې ګیر دی او ستا د جدایۍ یاره رانه سا وباسي مینه او یاره انسان د دنیا د هر روزګار وباسي زمون درې واړو میاس کې دغه بل انسان داسې دی لکه توره شپه په دې قصه کې چاته هیڅ پته نشته چې ویلن څوک دی او هیرو څوک قربان د جانان